نو زبلن ورکو ما محترم میا سیبتا میا افتخار حسین تا او یقینن چې دای بمونګه لګ اورو لګ باورو دې ز د شمشاد ټلویزیون لاړه خچنن د غنی خان په باب باندې پروګرام کیږي دا غي مشکور یو شکریا دا کو چې داسې اتلان چې هغه زمونږ د پاره بل مشال وي او دا به نه وایو چې دلته دوی ټپه وی چې وایي د لر او بر جانان نو زه کنفیوز شوم جانان خو د یو ځای وي دا چې دوه مخي ځای وي دا ډېر ګران وي ګرانو ملګرو د ټولې نړۍ کې دا آواز اورېدی شي او د پښتني د خاورې نه چې کوم دی نو دا آواز ټولې دنیا ته رسول دي د غنی خان په حواله ډېرې خبرې وشوې زه چې هغه خبرې کوم نو ماته ښایم نه ځکه چې د شعر د ژبې ماهران شاعران ناست دي او د نثر لیکونکي استادان ناست دي نو نه د شعر په ژبه خبره چې زه کوم نو اثر به کوي او نه په نثر کې خو یو رسم دی او مونږ هم د دې خاورې بچي وو په هغې کې خپله یو ویسا چو چې غنی خان هم زمونږ هم دومره خوښ وو لکه چې دا تاسو خلک سامره وایي خو د دې ماشومانو لږ چې یو شی خوښ وي د لیونو غوندې خوښ وي نو مونږ پکې کم هم لرو نو زمونږ د لیونو غوندې غنی خان خوښ دی ځکه چې مونږ به چې کله غنی خان له ملاقات له تلو نو هغه به مونږ په داسې نه کتو چې فلسفي یا شاعر یا سیاستدان هغه به چې ناستو ډېر خوند به یې کو او ما ډېر ځل لیدلې دی او په ډېرو مختلفو پروګرامونو کې ما لیدلې نو مونږ به تش غنی خان ته کته سل کسه به ناستو خو د هغه مخ ته به هم کته خو سترګې به یې چاته نه خورې دلته دوی وي سورو کپړې هم سرې وي سترګې ډېرې شنې وي خو په اسانه به یې چاته نه خورې ډېرې خشته سترګې او ډېر په طول او په ناپ او په انداز باندې به یې سترګې خورې نو د غنی خان یو څو خبرې به هغه سره تړلې سړیو کې خو تاسو به بور شوي مي او د هغې مثال دی وایي د یو سړي په کور اور ولګېدو نو خلک راله هغه اور یې وله مړ کړو نو د وی دې ټول کلي راله اور مړ کړو اوس به د چا چا شکریا ادا کوم نو خوا کې جوماتو نو چې لاړو نو په لوډ سپیکر وایي چې تاسو زما د کور اور مړ کړو ستاسو ډېره شکریا خو زه ستاسو دا ښېګړه ورولی نه شم خو که ستاسو په کور اور ولګي نو که خیر زه به هم درسره مړ کړم نو زه هغه دلته چې زه ولاړم نو هغه د غنی خان په شان خبرې نشم کولی خو داسې خبرې به وکړم چې تاسو به نور هم کنفیوز کړم او په هغې لحاظ باندې د غنی خان یو څو خبرې داسې چې د سیاستدان په اړخ باندې د غنی خان چې سیاستدان په حیثیت څومره مضبوط و دا خو غنی خان سیاست سوزولی وی او د سیاست بې قرارۍ چې کوم دی نو هغه بیا دا نورو لارو ته راوستی دی ګنې هغه سیاست مدار چې د دې پښتنو د سیمې نه د ټول هندوستان د قانون ساز اسمبلی ممبر دپاره چې کوم دی نو د دې ځینه غنی خان منتخب شوی اوس چې هغه د شعر لړ لټولې ده نو ځکه یې لټولې ده چې هغه هغه بړاس په هغه شکل کې په سیاست کې نه شوخ کې ځکه نه شوخ کې چې د باچا خان سوچ او فکر هغه تړلې و هغه غوښتل بل څه او باچا خان تړلې بل رنګ و لحاظ هغه د خپل شعر په ژبه چې کوم دی د زړه آوازونه خلکو ته خولي او د نمونو په شکل کې چې کوم دی لکه مجسمې جوړول او دغه رنګ چې کوم دی نو مجسمې او بیا ورسره چې کوم دی سکیچز او دا ټول نو یو ورځ غنی خان بیمار و باچا خان والا تپوس لرالو د غنی خان مونږ خپل دا خیال و چې غنی خان چې په ادب کې به څنګه وي د باچا خان دومره عزت کو چې تصور نشو کېدی نو چې باچا خان ته څه ویده ورته وایي خجي نو هغه ورته چې غنی تا خو دا زما کوم په چاربیتو باندې تباه و برباد کو چې ته نثر ولیکه
اغه ورځو کې سرداري ټکر دا نظمونه ډیر ویلو نو پاغه حساب باندې نو دی وتی خجی نو چې بچا خان وته نو غنی خان وی چې بچا خان څه زوره ورسړی دی وای کده دغه انت کتاب لیکل یا خو په ګنټه کې زه شل لیکم اغه بس خو وېو بس لیکه زه خو د مزغو نه چور لیکم ما خو سوزای زه خو ډیر سولی کوم وزه يم دا زما د معیار برابر نه دی زی گزار کوم نو زه خو نه پوهېږم چې ما کډیر لیک کړم دی نو سوزول يم دی او ځای کړم يم دی او د هغې په بابت کې ولی خان چونکې د غنی خان دا شاعري مو ته ټوله یاده وه او په لومړي ځل چې کاتبانو لیکلې نو غنی خان شاعري ولی خان په کاتب باندې لیکلې ده او چې کاتب یې راوستو نو د غنی خان چته د سګرټ په ډبي او چته چې کم دی نو په یو ځای کې او چته په بل ځای کې راغونډه کړې ده نو کاتب چې لیکل کول نو ورسره بیا دوه رکاته نفل کول نو ولی خان ورته یې سړیه دا لیکل وکړه ته څه په بار بار مونځونه کوې نو وایي غنی خان سکوټ کوپر لیکلې دی نو اول د خدای نه معافي غواړم او بیا یې لیکل کړم او د غنی خان د لړوالي او د سیاست په حواله هغه د پښتون زلمی زمون کمانډر پاتې شوی دی او د باچا خان د سیاست په حواله هغه چې کم نظر لرو د هغې خپل اظهار کړی دی په سنټرل کمیټۍ کې د هغه ریکارډ پروت دی د هغه د خپلې پارټۍ دننه ریکارډ پروت دی او د هغه دې دنیا ته یو بل نوی نظر و لهذا غنی خان چې تاسو په اړه ډخ ګوري نو زه خو به زه خو سیاستدان نیم ځکه چې زه خو د باچا خان د فکر یو ورکریم خو دا سیاستدان کېدل چې کوم دی نو څه کفر نه دی چې ګینې دا به داسې یو میوه ده چې ګینې د خوړو نه ده زه خو دا سوچ کوم چې د سیاست زمونږه دا چې په کوم ډیر تریخ دی تریخ او تریخ ځکه دی چې زموږ ماحول تریخ دی نو چې سیاستدان یا سیاستمدار خبرې کوي نو په خلکو خې ځکه نه لګي چې د تریخ ماحول ترخې خبرې وي او خلک غواړي خوږې خبرې نو د ترخو نه به خوږې خبرې څنګه اوري او په تریخ ماحول کې به خوږه خبره څنګه کوي لهذا زه د غنی خان د هر اړخ په حساب باندې چې دلته ذکر وشو د هغې ستاینم کوم د شمشاد د ټلویزیون په حواله د هغې هم ستاینه کوم او زه خو ویمه چې د غنی خان دا تاسو ټوله شاعري وي او چې صرف دا د خاورې دپاره ترانه لیکلې ده نو دا د ټولو شاعرانو شاعري یو خو د غنی خان دا یو ترانه چې کوم دی نو دا په بل خوا ځکه چې دلته مختلف ترانې مونږ اورو خو چې د غنی خان ترانه اوري د سړي په زړه یخېږي د وطن سره د مینې هم پسې واکېږي او د ازاده او د غلامه په تفاوت باندې سړی پويږي نو زه به خپل خبره په دې باندې راغونډه کوم چې ډېرې خبرې او سر یو ما یو دوه درې ما د خو ده د کاغذ نه ویلې نه شم او ما د غنی خان به هغه یو شعر وي تاسو یو شل ځلو وي چې که قاضي شنه مې په قبر وي ولاړې دا به مونږ د سټوډنټ لایف نه وي نو یو دوه راله چې کوم دی نو دوی په دې موبایل کې فوټوانو کې چې وای د دې نه وای یو په باچا خان لیکلی دی یو په ولی خان باندې نو زه هغه هم نشم ویلی ځکه چې د دې نه ویمه نو هغه رنګ خوند به تاسو له در نه کړي او شاعري به هم ډېره تاسو کړي خو باچا خان او د ولی خان سره د هغه عقیدت دا چې مونږ څومره خبرې اورو د غنی خان خپل یو سوچ او فکر ځانله او د خپل خاورې سره عقیدت ځانله او بیا چې کوم دی نو د باچا خان سره عقیدت ځانله او د ولی خان سره د عقیدت د نظم کې که تاسو وکتل نو هغه بار بار دا خبره کوي چې زه خو په تا فخر کوم زما کشرې خو نن مشرې او ته د باچا خان د پټکي د ول ګلابې او د دې پښتنو د ګران لارې مشالې او په هغې انداز کې ورته وایي چې که چرته درته ضرورت وي نو ما ته حکم وکړه زه هم ستا د کافرې یو سپیم چې د پښتنو دا کشالې په شریکه باندې حل کړو لهذا
مینا او محبت زخو خپل ځانې د ملګرو ته کله کله وایم مونږ کې مینه شته نو مونږ به د چا په مینه څه پوه شو ځکه چې دلته وویلی شو چې د رومان شاعري کوئ نو هغه په غني خان باندې نو واقعي چې غني خان ډېر مینه ناک سړی او چې خدای ته سړی جانان وایي د دې نه به غټه مینه څه وي خو زه به خپل نظر ورته ګورم که شاعري کړې ده که د مذهب په حواله خبره کړې ده که د خدای خبره کړې ده که د خاورې خبره کړې ده انفرادیت پکې ضرور شته خو د دې خاورې د ښېګړې خبره کړې ده او د انسانیت د ښېګړې خبره کړې ده نو زه به دا ووایم چې هغه د دې مظلوم قومونو او د دې وطن د خاورې د آبادۍ او د ازادۍ ترجمانو چې په هر اړخ وې که په شاعرۍ وې او که په ادب وې او که هغه ته په مجسمه سازۍ باندې وې او زه خو د نثر صرف د یو پټان په حواله باندې چې کوم دی نو یو کتاب یې لیکلی دی د غني خان ډېر نثر نه زه خبر نه یم خو تاسو که هغه وګورئ نو هغې کې چې هغه د پښتون کوم اشارې کړي دي او بیا د پښتون دپاره هغه چې کوم لفظ استعمال کړی دی چې وایي که د دنیا هر څه لکه چې تاسو یو شعر دی چې وایي د جنت نشم د جنت بشم ستون که کنزل پکې واورنم د پښتون پختوم نه یادی کنزل د پختنو یادی لکه بیخی خالص مخلص لکه سکوت نو زه ګرانو ملګرو خپل ځانیم د غني خان په یو سو هغه خلکو کې مچ زما ډیر وخت یې ډیر خوشحال شوم چې ما دلته ډیر پوی ملګری واورېده او ډیر خخه ملګری می واورېده غني خان به یو خبره کوله دا په بابت کې زه د کشران ته چونکې دا ریکارډینګ کیږي خو زه به په طریقه طریقه داسې خبره کوم خلکو به وایي چې غني خان لکه چې قدرت قوت یا خالق دا نه مني او چې په اخیری کې خبره کوله خلکو وایي کمزورې شو ځکه چې کوم دی اوس داسې خبره کوي غني خان به وایي چې دا څنګه ممکن ده چې په دنیا کې د هر شیز د جوړولو خالق به وي او د ټولې دنیا خالق بني دا څنګه ممکن ده خو څوک ورته په یو نظر ګوري او څوک ورته په بل نظر ګوري وایي هر شی دلیل هم نه مني غني خان وایي هر شی دلیل نه مني دلیل نه غواړي وایي ګنې تاسو که چېرته وګورئ دا تاسو وګورئ چې د چنی نه اور بلیږي او لوګې خیږي نو دی به داسې تاویږي نو غني خان وایي چې دته خو چا نه دي ویلي چې داسې تاویږه داسې ولې نه تاویږي خبره خو د تاویدو ده خو دی هم په یو لړ کې تاویږي وایي چې د کدو او د انګور زیلی پرېږدئ نو دی په خپله خوښه چې تاویږي نو داسې به تاویږي چې ته یې کټ کې نه او داسې به نه تاویږي نو داسې د خدای ذات چې کوم دی دلیل نه غواړي هغه عقیده غواړي بعضې خلک پیدایشي مسلمانان یو زه چې کوم دی د ایمان رښتونی مسلمان یم ځکه خدای ته چې کوم دی نو زه جانان وایم او د نظام په بنیاد به غني خان یو خبره کوله دا نوی کل چونکې غني خان وایي چې د انسان د لوړوالي دپاره نظام پکار دی دې کې اوس دا خبره نه پکار چې دا نظام یا دا نظام چې کوم نظام کې کمی خرابۍ دي هغه ته وباسئ کوم کې چې خوبۍ دي هغه خپلې کوي هر نظام کې خامۍ شته او په هر نظام کې خوبۍ شته نه یو نظام مکمل تریجکت کولی شي او نه سل په سل چې کوم دی نو خپلولی شي خو یو نظام د انسانیت د ښېګړې نظام دی او هغه د هغه چا خبره چې د پیسې د تقسیم نظام دی د خان او د غریب ترمنځ چې کوم دی نو فرق ختمولو نظام دی او سماجی انصاف دی چې دا غني خان وایي چې دا څوک خپلی هغه قوم مخکې تلی شي او چې په کوم قوم کې دا نښې نه وي نو هغه قوم مخکې نه شي تلی دا د دې ځوانانو دپاره او په دې بیا اجازه درنه غواړم چې د غني خان په دې الفاظ چې ورځ چونکې دا شاعري د هغه په حواله باندې ده او د هغه ورځ ده دې ځوانانو ته هغه مختلف اړخونه پرېښي دي او رښتونې لارې ورته پرېښي دي مونږ غني خان له یو ځل لاړو په کور کې یو غریبه جینۍ وه نو په هغه ورځ باندې مړه شوې وه
نو غنی خان ډیر خپاو مونږ وته چې بابا ولی خفه نو غنی خان وای چې زمون سره دلته یو جنه ونو ډیر خوار غریبه و ما دې مور ته وی چې یره ک دلته راځینو مطلب کار کسب بم کيو وخت بم خطرې نو وی چې په خېټه مړه شو نو وی مړه شو پاغ ورځ مار خوړلې و نو غنی خان چې کم دینو ډیر زیات خفه او د غریبیت دغه کولو چې په خېټه مړه شو نو وی مړه شو یا افسوس ته چې کم نظام دی او زه بل خبره د غنی خان د واقعاتو په بنیاد کوم چې دلته مشال ناشته او د والد صاحب چې کم دینو هغه معذور او معذور ځکه چې هغه ورځ د کیسانې ورځ وی او کیسانانو چې کم دینو جګړه شوه نو هغه په سسپار باندې والو نو هغه رګ په وجه باندې چې کم دی دغه وجود کار پرېخیو نو هغه سړی د پېښور په جیل کې بیا به چې کم دی نو د خلکو ویښته میښته ټیکول دی پېښور جیل کې او پانسۍ ته برابرېدو نو غنی خان هغه معاف کړو چې ورته یې دا ولې هغه وایي چې دا ځکه چې زما زوی خو چې کم دی نو هغه خو چې څه سخته واغه ولیده ده خو چې د کومې ورځې دپاره کړي دي په دې نیت یې نه دي کړي او خو د خپلې غریبۍ په بنیاد یو خبره د هغه نه شوې ده چې چا ورته ویلي دي او یو تکلیف و هغه زما په زوی ګزار کړی دی خو زه زما شان سره نه ښایي چې ده زما په زوی ګزار کولو فارج والو یا مفلوج شو نو زه به نن خوشحالېږم چې دی پانسي شي زما عظمت دا دی او زما لوړوالی دی چې زه دی معاف کړم او غنی خان چې کوم دی نو هغه معاف نو ګرانو ملګرو مونږ په دې سیاست کې ډېرې سختۍ ولیدې خو د باچا خان د فکر د ولی خان د فکر د غنی خان د فکر او د خپلو ټولو سیاستمدارانو د سوچ او د فکر مطابق دا یو شعر ویم او تاسو نه اجازت غواړم ټول پښتانه به ما سره دا لوس کوي چې د وطن دپاره خو به یو یو او زما دې خلکو ته دا کیمرې مخامخ کوي چې مونږ دې خلکو ته دا آواز ورسو چې د جبر خلاف مونږ ټول یو یو د سیاست نه بالاتر تاسو ټول د هغې خلاف یو یئ د غنی خان د سوچ او فکر مطابق د حالاتو د دې مقابله به کوئ لاس خوچت کوي چې څوک به ایمان تېری شا شاته وګورئ که چا کې فرق وي او دې کیمرو والا ته هم لږ ورته مخامخ شئ چې په ټوله دنیا کې او نړۍ کې د انسانیت تذلیل کیږي او ظلم کیږي مونږ به ته یو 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 به یو یو لاس خوچت کوي بیا دویمه موچت کوي ورسره او اوس یې دومره وخره به وایي چې دښمنان یې واوري دا خو زه هم نه اورم اوس به د دې ټلویزیون دپاره یو دوه خوږې خبرې وکړم دی خو به بیا یې ډټکۍ دا چا په کې لاس داسې کو چا داسې کو خدای پاک ته داسې او داسې یو رنګ دی اوس دې خوړلی دی دې ته لوز وایي قسم وایي کم سې کم د دې نه خو به نه وړئ دا یو نیم پکې بیخي نه اوچتولو نو په غوړ منګي خو هسې مباصر نه کوي او د پښتنو متل دی چې وایي مور پسې زنه کې کلک تړلی دی ټول عمر غیرتي وي نو زه به خویندو میندو ته د ټلویزیون په ذریعه ویم چې اوس کم سس پاتې دی یا خو خیر دی دا بقایا دې کلک تړي زه ښه ده چې تاسو زما په خبره باندې پوه شوئ ما یې نه پوه نه زه په دې یو څو ماتو ګړو الفاظو اجازت غواړم د شمشاد ټلویزیون د زړه د کومې نه شکریا ادا کوم او د دومره ښه محفل چې دا به ټوله دنیا ګوري د هغې په وساطت شعر ویم او بیا اجازت غواړم ټول به ما سره په دې جذبه کې شریکی وایي زه یم پښتون زه یم پښتون زما په سر شمله کږه وتړئ زه یم پښتون زما په سر شمله کږه وتړئ پس له مرګه چې مې زنه په خاصه وتړئ دا مې د پلار نیکه یادګار دی چې ژوندی پاتې شي خازې د قبر ته مې توره او نیزه وتړئ که په ژوندون مې پوره نه شو دا ارمان دی زما د انقلاب جنډه زما په جنازه وتړئ